سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. الاستقراء. استقراء هو الحكم على كلينا. هو الحكم على كلينا. حكم پچا باندے؟ پا کلی باندے. خو بتتبع اکثر الجزیات، پا تفتیش و تالاش دی اکثر جزیاتو باندے. چالک ازو ہے مچ مولانا ہر پر دی اپرادو دی حیوان لاندنی جام خوزوی. ولی خوزوی لاندنی جام؟ زکا منگ تتبع استقراء وکڑا نو منگ اپراد دی حیوان ولیدل فوجدناها هكذا منگ دقسی اومنتل چه کملا جام خوزولا لاندنی. نو مولانا صاحب خدای وائی چه مولانا دا مفید لپاره دی زون وی دی یقین نوی خوا زکا کیدای شی مولانا صاحب چه بازی اپراد چه تا تا ندی معلوم اغا یا دوار جامی یا برنی جام خوزی. هو الحكم على كلي بتتبع أكثر الجزيات كقوله لا كل حيوان يحرك فك الأسفل عند المضغ بوقت شون ویلو کی ولی لأننا استقرائنا دای دلیل دا من تتبع تالاشو که دی انسان او دی پرس او دی بعیر او دی حمیر دی خرو و طیور و السباع فوجدنا كلها كذلك من داسی امنتل فحكمنا بعد تتبع هذه الجزيات من پیسلا وکڑا حکم موکا بعد تتبع هذه الجزيات المستقرية چی متتبعه دی او تفتیش کرده شده دی سو حکمو که چی ان کل حیوان یحرک فک الاسفل عند المضغ والاستقراء لا يفيد اليقين. استقراء مفید دی یقین ندا. خطا سے دمات شری تعذیب کی ویلیو چی استقراء کے سو حیثیت دی. یو استقراء دا چی تا مولانا صاحب دا دی کلی اپراد منحصر کی پا دغا اپرادو کی چی دا کم دی پا دلیل کی راوڑی دی دا سیدہ کنا دا. یا مولانا سے حکم پا طول کلی نا کے بلکہ پا بازی کلی باندی کے حکم پا بازی کلی کے چی بعض الحیوان یحرک پکہ الاسفل بعض حیوان لاندی نہیں جام خوزوی ولی لئنا تتبعنا انسان پرس بقر حمار اسپا داسی فوجدنا هكذا نو بیا خو مفید دی چا گرزی دی یقین ولی استا مدعاهم طول حیوان ندا بعض حیوان دا او یادسی چل وکی چه اغا دی کلی اپراد منحصر کی پا دغا کی لکا تو آیا چه حیوان حساس دا مدعا کا ولی ان الحیوان اما ناطق او غیر ناطق حیوان بیا ناطق وی وکلاهما نو حیوان حساس شو. نو مولانا تا دا ناطق او غیر ناطق دا جزیات ندی دی چا لپاره دی حساس لپاره دی حیوان لپاره. نو تا چه پا حیوان باندی حکمو که چه حیوان صدا حساس دا نو پا کلی باندی دی دلیلو گرزاو جزیات ولی دی حیوان خالی بنوی حیوان یا ناطق نو نو ناطق او غیر ناطق دا تا اپرادو گرزول دی چا لپاره دی حیوان. نو حیوان دی منحصر که پچا که پا ناطق او غیر ناطق کی نو دا بیا مفید دی چا لپاره دا دی یقین لپاره دا. یو قسم مولانا مفید دی زون لپاره دا مولانا چه طول اپراد حکم پا کلی باندی وکی او منحصر نا کی پا طول اپرادو کی بلکہ تا بعض اپراد یا اکثر اپراد دی دلیلو گرزول پا حکم دی چا باندی دی کلی باندی نو کیدای شاغ نور اپراد لیغنا مستثنا خارج وی نو عام مخصوص بعض گرزید آغا مفید دی زون لپاری. و انما يحصل زون غالب لجواز اللہ یکونا طول اپراد دی کلی بهذه المصابت نوی بهذه الحالت کما یقال چین ان تمساح اما گرمچ دا کسدا نهنگ لیس على هذه الصفت بل يحرك فك الاعلى. فصلنا التمثيل اثبات حکم دا پا یو جزی کے ولی لوجودی لوجد وجود دی دغا حکمنا چاگا مثلا حرمت دا پی جزی نا خراب بل جزی کے چاگا شراب دی اپیونو کی حرمت دا ولی لوجه دینا چه دا حرمت پچا کی موجود دا پا شرابو کی ولی موجود دا حکم ولی کوي لمانا جامع مشترک بینهما چاگا اسکار دا بدوارو کی اسکار موجود دا کا قولنا العالم مؤلف عالم مؤلف دا نو چه مؤلف گرزی دا نو فهو حادث دا حادث دا نو دا سی با حادث وی کل بیت پشان دی بیت باندی وس دلتا دری والا جوڑ کا مؤلف تتا حکم ثابت کدی چا دا معالم تا دی حکم ثابت کدی چا
د حادث. ولې وای مولانا صاحب عالم داسې ده لکه بیت د کاپ نه چې وروسته ذکر شي هغه ته وایي مقیسن علیه، مخکې چې ذکر شي هغه ته مقیس. نو مولانا مقیس دلته عالم ده، مقیسن علیه څوک ده؟ بیت ده. او حکم معداد اصل نه فرع ته حدوث ته که نه ده، او علت جامعه مؤلفیت ده. نو چې کله مؤلف بیت او د دې مؤلفیت په وجه باندې تا دته حدوث ثابتاو، نو په لحاظه داسې مؤلفیت په عالم کې موجود ده، نو چې موجود ده نو هغه به هم سی حادث بی. ولګېد مولانا العالم مؤلف، چې عالم مؤلف وګرځېد نو حادث بی لکه بیت چې حادث د دې مؤلفیت په وجه باندې. ولهم د دې لپاره په اثبات د دې امر مشترک کې چې دا علت لپاره د حکم مذکور ګرځي طرق عدیدة ډېرې طریقې دي مذکور دي په اصول د فقه کې. عمده په دې کې طریقان دوه طریقې دي، یو پکې دوران ده عند المتاخرین او قدما کانو یسمونها، او قدما ودی مسما کاوی په طرد او په عکس سره. طرد او عکس هم دغه ته وایي جامعیت کوي، نو حکم بم وي او که نو. دوران هم ځکه ورته وایي، دوران توقف ته وایي چې په ده باندې به موقوف وي وجودن او عدمن، که دغه وصف و نو حکم به وي او که نو نه به وي. دوران یو شی داسې په تسمیه کې اختلاف، هغه دې ته وایي یدور حکم مع المعنى المشترک، چې دایر به حکم یعنی موقوف به حکم سره له معنی مشترک نه وجودن او عدمن. ای اذا وجد المعنى حکم به موجودیږي، و اذا انتفى المعنى کچرته دا معنی وصف نو نو انتفى الحکم. نو فالدوران دلیل، دوران دلیل ده په دې باندې چې مدار آنی المعنى علة للدائر، چې دا علت لپاره د دائر ده یعنی د موقوف ده په چغه حکم ده. مولانا وسګوره له دې انګورو نه هغه جوړیږي شراب، له اوربشو نه جوړیږي، له غنمو نه جوړیږي. شیره د انګورو خلک اسکي خو حد اسکار ته نه رسیدلی، همدغه شیره ده کله به په دې باندې حکم د حرمت لګي او خلک به وایي چې دا شیره څه ده؟ حرامه ده. نو همدغه شیره ده کله خلک حلال ورته وایي او کله حرام ورته وایي. مولانا صاحب په کوم وخت کې به حرام ورته وایي؟ چې حد اسکار شي. اذا غلا واشتد وقذف بالزبد، هغه یې وغورځول پوه شوې په دې باندې زګ او راوخوټ کېدله، نو په هغه وخت کې بیا په ده کې اسکار راشي. نو اصل علت چې کوم دغه اسکار ده، نو چې اسکار نه ده پکې راغلی نو دا به حلال وي، او چې کله راغی پکې نو بیا به حرام وي. او بل چې کوم ده هغه څه ده طریقه ثانی چې ده صبر او تقسیم ده. صبر معنا امتحان، ټرای کول، او صاحب په دې باندې ټرای کوه چې دا شراب حرام دی. ولې حرام دی؟ او د رنګ په وجه، دا رنګ یې خوندور نه ده، نه نه بوی خراب ده، نه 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 تیزوالی ده پکې، نه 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 سیلان ده پکې، نه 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 مولانا صاحب هغه اسکار ده پکې. پوه شوې په دې باندې؟ نو بیا یو ختمه وه. که رنګ وای نو داسې رنګ خو پلاني شي کې هم شته، که بوی وای نو داسې تیز بوی خو بعضې شربتونه هم کوي، که هلکه دا مزه وي نو دا مزه خو پلاني شي کې هم شته، ترسکون خوند لري شراب، دا خو پلاني شي کې هم شته. نو یو شی ده پکې چې زوال العقل ده، چې عقل زایله کوي، نو په دې وجه باندې شریعت دې ته څه ویلي دي؟ حرام ویلي دي. نو مولانا تقه یو وصف ده. انما ورا چې مولانا هو انهم دی چې کوم دی يعدون دی شماري اوصاف الاصل، اوصاف دی اصل او دی مقیس علیه، ثم یثبتون دی بیا ثابتوي دا خبره چې ما ورا دی دغه معنا مشترک نه، دا غیر صالح د لپاره دی اقتضا دی حکم، دا تقاضا دی حکم نه کوي چې حرمت ده. وذالک دا خبره ثابته ده ولې وجود تلک الاوصاف، دغه اوصاف خو په محل آخر په بل محل کې موجود دي، مع تخلف الحكم عنه سره لدینا چې حکم ترېنه متخلف ده، حکم ترېنه مخالف ده. ولې ځکه دغه سیول او دغه قصې چې کوم دي دا چې دي په شراغ شربت کې مشته، دا په پلاني شي کې مشته، او سره لدینا حرمت پکې نشته. مثلا فی المثال المذکور یقولون دی وای چې علت د حدوث دی بیت چې دا هغه به یا امکان وي یو، یا به وجود وي دوا، یا به جوهریت وي، یا به جسمیت وي، یا به تعلیب وي، دا علت دی حدوث. ولا شیء من المذکورات غیر تعلیب بصالح، لکونه علة للحدوث، د دې لپاره چې دا علت لپاره د حدوث وګرځېږي، نو غیر د تعلیب نه بل یو صالح نه ده. والا بیا لکان کل ممکن، کل جوهر، كل موجود، كل جسم حادثا، أو مع أن الواجب تعالى والجواهر المجردة
والاجسام الاثیرہ مولانا صاحب آغا دی لپ نشر مرتب غندی کا مولانا صاحب کل ممکن کل جوہر کل موجود لپ نشر غیر مرتب کا کچرتا وجود دا علت دی چا لپاره دی حدوث لپاره نو وجود خو په چا کې مشته واجب کې مشته او کچرتا داسې وي چې هغه امکان دی چا وي تجرد څه شی وي تجرد جوهریت دی چا وي جوهریت علت دی چا وي نو دا جوهریت خو په چا کې مشته جواهر مجرده کې عقول عشره په عقول عشره کې هم څه شته د جوهریت شته هغه هم جواهر دي او دیغو په دې په نسبت باندې هغه قدیم دي حادث خو نه دي دلته به حدوث نه هغه عدم حدوث نه به مسبوقیت بالعدم واخلي حدوث ذاتی ما اخله ها ځکه د دې په نسبت باندې دا حادث دي په حدوث ذاتی سره حدوث نه حدوث زمانی واخله په دې کې حدوث زمانی نشته مسبوق بالعدم نه دي او سره لدینه په عقول عشره کې جوهریت شته راځه پسې امکان ته بل امکانو جسمیت مولانا صاحب جسمیت چې کوم دا علت د چا لپاره نه ګرځي د چا د حدوث لپاره څه شو اورېږه معنى الجوهر المجردة والاجسام الاثيرية اسيرية ليست كذلك اجسام اسيرية ما تقول مولانا صاحب افلاک او کواکب او نجوم چې کوم په اسمان کی دی اسیریہ مانا علویہ اثیریہ اجسام اثیریہ مانا اجسام علویہ علوی اجسام دی وی افلاک قدیم دی کنی دی نجوم چکم دی قدیم دی کنی دی نو ستوری و اسمان او دا ټول قدیم دی نو کچرت جسمیت علت دی حدوث لپاره وی نو بیا با پلکم سشی وی حادث وی نجوم بم سوی او سره لیدینا اجسام اثیریه و علویه چی کم دی دیتا دی قدما وی او جسمیت پکی شتا نو مولانا که جسمیت دا علت حدوث وی نو اپلاک بحادث وی که جوهریت وی نو جواهر مجرده عقول بحادث وی که وجود علت حدوث لپاره وی نو واجب تعالی بس وی او تعالی باطل لک نه ده نو پتعینا چی علت حدوث یوازی تألیف دا او اپلاک چې کوم دیغو کې تألیف نشتا بساطت دا پکی اغا بسیط دی همدا سے عقول چې کوم دی بسیط دی واجب تعالی ذهنن او خارجن بسیط دا نو چا کې چې بساطت پی او تألیف پکی نوی نو مولانا ایغو کې با حدوث هم نوی او چا کې چې تألیف پی نغو کې با حدوث وی نو دورانم راغی پکی صبر او تقسیمم پکی راغی پوشوی چې دا وصف که چیرته وای نو پلانی شي کې به و که دا وای علت پلانی شي کې داسې تاسې پوه شوئ که نه شوئ فصلونه ومن الاقیصة دا په دې اعتراض کې په دې فصل کې چې حصر دی په اعتبار د صورت او په اعتبار د هیئت سره د قیاس په دوو کې باطل ده چې تا وویل چې مولانا صاحب قیاس په اعتبار د صورت او هیئت سره څو قسمه ده درې قسمه ده یو قیاس استثنایی بل مړه یو بل پکې راغی مرکب به یې د اقتراني دی استثنایی نه چې هغه ته قیاس خلف وایي نو دی وایي مړه هغه څه بل یو نه ده له دوی نه جوړ ده نو رجع بیرته دوی ته کېږي هغه له دوی نه جوړ شوی نو دی وایي ومن الاقیصة بعضې دا قصهونه مرکبونه قیاس ده یسمى قیاس خلف ورته وایي رجع دوه قیاسینو ته کېږي یو اقتراني ده اقتراني شرطي او مرکب به یې د متصلتینو نه دویم پکې استثنایی ده دویم پکې څه ده مولانا صاحب هغه استثنایی کې نه ده چې هغه نتیجه راووتله آفرین نره هغه نتیجه چې کومه ده هغه به ورته مقدمه شرطیه کې د تعبیر کړی صغرا به کې غلط شوی دغه صغرا نه جوړېږي هغه به ورته څه کې مقدمه شرطیه کې مقدمه شرطیه دې چې کړه وروسته به لاکن نه ورسره ولګوي مقدمه استثنایه او وروسته به د فا نه وروسته چې کومه نتیجه به ستا به مطلوبي وګوره په څو قیاسینو دې ثابته کړه یو قیاس اقترانی مرکب به یې د چا نه صغرا او کبرا نه خو دواړه به څه متصلې او نتیجه د متصلې هم څه راځي متصله نو اقه نتیجه به بیا بله مقدمه دي د دویم قیاس کې کومه مقدمه به کې شرطیه دغه نه وروسته به ورسره لاکن نه ولګوي دا به کومه مقدمه شي دغه نه وروسته چې کوم شی په لاس درغی هغه به نتیجه شي
دی وایي یو به پکې ثاني ما او دویمه پکې استثنایي به قیاس استثنایي احدا مقدمتیه دی یو د مقدمتینو چا راوتلې نتیجه ده هغه به لزوم یا متصله به اعني چې نتیجه د قیاس اول ده او مقدمه اخرى مما استثنى فيه نقیض التالي چې بغه کې استثناء د نقیض د تالي راغلی ده لكن التاليه باطلونو دا ثبوت د محال خو څه ده باطل ده نو زما مدعا نه ثابتېدلم باطل دی مدعا مې ثابت تقریر دا مې بار درته ویلي دی او دومره زیات مې درته ویلي دي چې چاته نه ورځي نو به څنګه تقریر و چې قال ویل شي مدعا مې ثابته ده مدعا مې څه ده دا ثابته شو بس دا مدعا شو چې دا مدعا مې ثابته ده ولې لأنه لو لم يثبت المدعا نو يثبت نقیض که چېرته مدعا ثابته نشي دا اوله متصله صغرا کا دا بل متصله کبرا کا وكلما يثبت نقيض ثبت المحال نو نتیجه سره وتله لو لم يثبت المدعا نو ثبت المحال دا نتیجه راوتله کنه نه دې نتیجې نه څه جوړه کا خبرې ټول را سره وکړي د دې مقدمې نه دا نتیجې نه څه جوړه کا مقدمه شرطیه بیا سور سره کېږده لكن وایا وهذا دا اول د قیاسین شي ثم نجعل النتیجه بیا موږ ګرځو نتیجه کومه نتیجه از مذکوره صغرا یې ګرځو لکه نو ته خو څه نه جوړوي استثنایی خو اخترانی خو نه جوړوي نو داسې ووایه چې بیا به دا نتیجه موږ مقدمه شرطیه جوړه کو ونقول لو لم يثبت المدعا ثبت المحال نو نضم الیه کبرا کبرا اور سره کېږدو استثنائیا نو داسې به ووایو لكن المحال ليس بثابت لكن محال خو ثابت نه ده فبالضروره ثبت المدعا نو بالضروره مدعا به څه کېږي ثابتېږي نو داسې به ووایه لو لم يثبت المدعا ثبت المحال لكن المحال خو باطل فعدم ثبوت المدعا باطل نو مدعا مې څه شوه ثابته شو ها دی وای و الا بیا برا لازم شي ارتفاع د نقیزینو و ان اشتهیت کدی خوخوي کزړه دی کیږي فهم هذا المعنى د پام د دې معنی فی مثال جزئی تقول تو كل انسان حیوان صادق دا صادق ده ولې انه کدا صادق نشي نو بیا مولانا صاحب لو لم يصدق لصدق بعض الانسان ليس بحيوان وكلما صدق بعض الحيوان انسان ليس بحيوان نو لازم المحال نو بیا لازميږي نتیجه راوځي چې كلما لم يصدق المدعى لازم المحال لكن المحال خو ليس بثابت ولې چې تا نتیجه دا راوباسله چې لم يصدق كلما نو بیا به يصدق المحال دا به صادقېږي چې بعض الانسان ليس بحیوان دا ولې محال ده دې کې سلب د ذاتي له ذات نه ده او سلب د ذاتي له ذات نه دا محال وي لكن المحال خو ليس بثابت محال خو څه ده دا ثابت نه ده نو په عدم ثبوت المدعا ليس بثابت یعنی تالی باطل ده تالی خو باطل ده ثبوت دی محال خو باطل ده نو فالمقدم مثل عدم ثبوت مدعاهم باطل ده بلکې مدعا مې ثابته ده زم مړه سې ګورئ نه خلو خراب خوځوي فصل ينبغي ان يعلم ان كل قياس لا بد له من صورة ومادة اما صورت تا خو دې پنځل لس پیری ویلی ده یار دې کې ولې بس ستړی کړی یا څومره کسان وایي چې نه وایم د دې لپاره مه وایي چې ځان وسا کوي او هغه ده فصل ينبغي يعلم نو زه به سایران دې ته یم چې دا بس نو چا پکې کولی صنعاتو ته صنعات چېرته دي مړه وی ښه صنعات سوات ښه ينبغي يعلم ان كل قياس لا بد من صورة ومادة اما صورت فهو الهيئة الحاصلة من ترتيب المقدمات ترتيب المقدمات وكي هلك صغرى دلته كيده وكبرى دلته وبلان وكو قياس مقدمة شرطية دلته كيده واستثناء دلته كيده نو دي هيئت په اعتبار باندې قياس څو قسمه اقتراني اوس تقسیم په اعتبار دی ماده سره ده ضرور ده
بقي امر الماده باقي پاتې شو وصل بعض عند بعض وقد عرفت اشکال اربعه منتجه علمت شرایط او په انتاج باندې په انتاج کې بقي امر الماده کار د ماده پاتې شو او قدما حتى الشيخ رئیس کانو اشد اهتماما و په تفصیل د مواد د قصو کې او په توضیح کې اکثر قصد منو عن البحث د بحث کولو نه په بستها د دې په بست او په تنقیح او په تفصیل کې وذالک ولان معرفت دا ولې دی دا کار کاو وای ځکه معرفت دی اتم فائدتن دا اشمل عائدتن عائدم فائدې ته وای لطالبی دی هغه طلب کوونکو د صناعت او د منطقو لکن المتاخرین دینا هغه په ګیله کوي ښه قد طولوا دی اوږد کړی د کلام په بیان صورت العقیصه وبسطوا فیها او پراخي کړی د په دې کې انتهایی پراخي سیما بیا خاص کر پی عقیصت شرطیات المتصله والمنفصله مع قلت جدوا هذه المباحث ورپزو پری خیدا امر دی ماده وقت تصرفی بیانیها په بیان دی ماده کې اختصار کړي په بیان دی حدود د صنعات 500 کې ولا ادري ما ته پته نشتا ای امر کوم کار دعاهم دی بللی دی الی ذلک دی ترک تا و ای البا و ای باعث کوم باعث اغراهم دی تیز کړي دی هنالک په هغه هیئت او په صورت په هغه کې هغه هیئت او صورت کې او کوم شي دی دا رابللی دی ترک ته چې دا پرې دا وغه نور کوا ولا بد للفتن اللبیب دی هغه زیرک او عاقل لپاره لابدی دا ان یهتم چې اهتمامو کې بدی مباحث جلیل او شان کې اوچت شان والا الباهرت البرهان چې غالب برهان والا دی په غایت اهتمام سره او طلب کې دغه مطلب عظیم او مقصد فخیم غټ مقصد من کتب القدماء الماهره جمع دی ماهر ده د قدماء ماهرینونه وزبور الاقدمین او دی غټو کتابونو دی اقدمین سحرا یعنی مضبوط علما جمع دی ساحر ده یعنی غټ عالم فعليك پتا باندې لازم دی ایها الولد اے بچایا عزیز ان تسمع چې تواوري نصیحت زما نصیحت ځکه شاګرد چې کوم دا ټول زامن معنوي وي کنه وي ایها الولد العزیز ان تسمع چې تواوري نصیحت زما نصیحت ولا تنس وصیتي دما وصیت هیر نه کې اے د نصیحت او د وصیت په مابین کې څه فرق ده هر نیک خبره چې انسان په ژوند کې کوي قبل الموت دې ته څه وایي نصیحت وای او چې کله په وخت دی چا کې کوي مرګ ته غته بیا سوی وصیت وای نو دی وای انما القي عليك او ز مولانا صاحب ته غرزوما نبذ مما یو ټوټه دی اغنه چې تعلق نسی تر دغه صنعات پورې متوکلا په حال کون زما کې چې ز توکل کون کې په کافی دی مهمات ذات باندې چې الله دا فاستمع نو غوري سچن القياس به اعتبار الماده تقسیمی کی اقسام 5 ہوتا وای قالوا لا صنعات 5 دی ته صنعات 5 وای یو پکې برهانی دا جدلی دا خطابی دا سلورم شعری دا پنځم سبستی دا فصل بالبرهان وما يتعلق به اعلم ان البرهان قياس مؤلف من القينات بديهيه كانت منتهيه كما زمان اس مولانا سے اغا اصولی ذکر کبھی دی برهان زمڑ دای بس